خراغلاس ملګرو جاوا سکرپټ ویډیوز ته په دې ویډیو کې نن موږ په داسې یو پیټرن باندې خبره کوو څنګه کولای شو داسې پیټرن په نیسټډ فار لوپ کې جوړ کو کچېر تاسو نیسټډ فار لوپ نه پیژنئ نو تیر ویډیو د سره حتما وګورئ راځو داسې یو پیټرن جوړو چې څنګه کولای شو داسې جوړ کو ګورئ اول به تاسو داسې کارو کې چې یو فار لوپ به واخلئ کله چې تاسو فار لوپ واخسته بیا په دې لوپ کې دننه زه دا کاپی کوم په دې لوپ کې دننه به تاسو بل لوپ واخلئ چې دا ما تیر ویډیو کې تاسو ته ویلې چې دغه د اولنې لوپ چې د دې ته سویل کېږي او دا دویم لوپ چې د دې ته سویل کېږي زه به دې کې تاسو ته ولیکم ګورئ دغه اولنې لوپ چې د دې ته ویل کېږي آوټر پار لوپ دې ته آوټر پار لوپ وایي او کوم چې د ننه پکې پروت دی دې ته ویل کېږي یعنی د ننه یعنی انر پار لوپ دې ته انر پار لوپ وایي نو زه غواړم دغه سي نمبرز پرینټ کما لیو نو واخلا یعنی اول د مونږ سره یو پرینټ شي بیا یو دوا بیا یو دوا درې بیا یو دوا درې سلور یو دوا درې سلور پنځه د دې ماته پرینټ شي دلته زه راځم یو وریبل اخلم دلته ورته لیکم چې روز سورو غانې دی پنځه دي کنه زمونږ سره نو پنځو پورې د لاړ شي دلته هم زه ورته لیکم پنځه او دلته زه ورته وایم ور او دلته زه ورته سي x دا ماته x ماته راکه 0 او دغه x تسوي د کوچنی او مساوي شي ل روز سره اوس چې روز تاسو سره سو دانه پکار وي روز صحیح ده سو دانه چې پکار وي دلته کې سو دانه دي 15 دي نو دغه نمبر دالتا یعنی دغه x دی کوچنی او مساوي تر کوم وخت پوری وي د کنډیشن دیزه کې موږ سره 15 ده نو دا دغه زینا راخلي او دلته زور ته چې دا x ماته پلس پلس کوا دا دغه زموږ سره دی اوټر لوپ کارو اوس راځو دلته دی انر لوپ دا انر لوپ کې دلته زور ته وایم y ماته مساوي کله 1 سره لکه دا سٹارټ چې دی دا د 1 نه واخلي د دې کې مطلب چې y ماته مساوي کله 1 سره او دلته ورته وایم چې دغه y چې دی دا د کوچنی او مساوي وی لچا سره کوچنی او مساوي دی وی ل x سره نو دلته هم ورته لیکم چې دا د کوچنی او مساوي وی ل x سره یو ځل پروګرام لیکم بیا د تشریح کوم هم چې ما څه ولیکل او دا څنګه دا نمبرز مونږ ته پرینټ کیږي هغه نه بعد دلته زه راځم زه ورته چې ډاکومنٹ ډاټ رائټ او دلته زه اوس دې ځای کې دلته زه ورته لیکم چې ته ماته پرینټ کا څه شی راته پرینټ کا دلته زه د وای قیمتونه غواړم زه ورته د وای راته پرینټ کا که زه دا پیج کنټرول اس کما دلته کې زه دا کلوز کوم او دلته زه رائټ کلیک اوپن وذ لایو سرور ګوري زموږ سره دا نمبر زما سره دلته د سی پرینټ کیږي دا نمبر ماته د سی پرینټ شو زه وایم چې دا د ماته د سی نه پرینټ کیږي یعنی ماته د دادی هر یو دی لاین ترازی بل لاین ته دی راځي نو داغه د پاره ز کدل د بیار واخلم په دې کې نو په دې کې بیار باید مونږ وا نه خلو ګور کدل د بیار واخلم دلته کې کنکټینیشن پلس به یوز کم پیج کنټرول اس کوما دا بیا ماته د سی راځي مده سي زمان نه دی پکار نو زدل ته ورته وایم دلته لاندې راوزم لدی انر لوپ نه باندې راوزم او دلته د انر لوپ ز تاسو ته لګ دا غټ کم تاسو ته ښکار شي دلته انر لوپ نه باندې راوتم او دې ځکه زه ورته وایم ډاکومنٹ ډاټ رائټ ماته بریک راکا بریک او دې ځکه ډبل کوډ کې ما دلته ورته ولیکل بریک ځکه بریک چې دی دا د HTML کوډ دی او د HTML کوډ باید تاسو په ډبل کوډ کې واخلئ وګورئ ماته هغه نمبر چې ماته پرینټ کړل ماته یې راکړل اوس که تاسو دلته کې سپیس واړئ دلته کې تاسو سپیس هم ورکوئ شئ ګورئ تراشي پلس دلته کې ډبل کوډ دې ځکه تاسو ته اوس پیج کنټرولرز کې ګورئ تاسو ته سپیس درکړل نو دغه انر لوپ چې دی د انر لوپ کار دا دی چې دلته کې دا موږ څه کوي دا موږ سره انر دلته زه ورته ولیکم انر لوپ دا انر لوپ چې دی ټو پرینټ چې ته مې ولیکل اوکې انر پار دا انر پار لوپ چې دی دلته زه ورته ولیکم انر پار لوپ چې دی دا موږ ته څه کوي دا موږ د دې لپاره لیکل دی چې موږ ته څه کوي چې موږ ته پرینټ کی نمبرز سمپل دا موږ ته نمبر څه کوي پرینټ کولو لپاره یوز کیږي او دا موږ سره آوټر لوپ دی که زه پیج کنټرولرز کوم ګور موږ سره همدغه کوډ راکوي خو اوس دې ترازو چې دا کوډ چې ما لیکل دی دا څنګه موږ ته دا نمبر موږ ته څنګه پرینټ کوي مینز دا له یو نه واخلا یعنی دغه نمبر موږ ته څنګه پرینټ کړ اول ماته یو راک هغه نه بعد زدا په زبدل ګورو کې کم صحیح ده اوکې دلته ګوري اول زمونږ سره دلته کې یو پرینټ شو بیا یو دوا بیا یو دوا درې یو درې سلوټ یو درې پنځه دا څنګه پرینټ شو ګوره اول دلته کې زمونږ سره چې دلته کې موږ سره لیکل شوی چې x مساوي د 0 سره اوس کنډیشن چې کیږي چې آیا دلته کې x مساوي د 0 سره اوس کنډیشن چې کوي چې آیا x کوچنی او مساوي ل روز دلته کې روز سره ده کنه
چې په روز کې څه پراته دي دې مطلب دا دی د x قیمت د 0 یعنی 0 کوچنی او مساوي دی له 50 سره کنه دا کنډیشن صحیح دی کنه کنډیشن صحیح دی کله چې کنډیشن صحیح شو نو راځي لاندې راځي ګوري چې دلته کې زموږ سره یو بل لوپ راکړل شوی او دلته کې لیکل شوی چې y مساوي دی له یو سره او کنډیشن د څه دی چې د y چې دی دا کوچنی دی مساوي دی له x سره یا به کوچنی وي یا مساوي وي له x سره اوس د y قیمت څه دی د y قیمت یو دی نو y څه دی یو دا کوچنی دی یا مساوي دی له چا سره د هغه قیمت څه دی دلته کې x دی او د x قیمت اوس د پر د x قیمت څه دی د x قیمت دی چې زموږ سره د x قیمت د 0 د x قیمت 0 شو دا کنډیشن زموږ سره دلته دا کنډیشن چې دی دا کنډیشن زموږ سره فالس شو دلته دا کنډیشن زموږ سره فالس دی کنډیشن ځکه فالس دی چې دلته x چې دی x زموږ سره دی 1 سوري x زموږ سره دی 0 کله چې x قیمت زموږ سره 0 دی نو دلته کې زموږ سره چې لیکل شوی دلته کې زموږ سره د y قیمت 1 لیکل شوی دی نو دلته لاندې راځي ګوري کله چې دا کنډیشن زموږ سره فال شو کله چې کنډیشن فال شو نو دلته کې زموږ سره چې کېږي یو د ځکه کې موږ سره یو یعنی دا کنډیشن چې زموږ سره فال شو نو لاندې راځي کله چې لاندې راغی ګوري چې د ځکه کې زموږ سره چې دی بیار لیکل شوی دی بیار لیکل شوی نو د ځکه هم موږ د بریک راکې او نوی لاین ته راځي کله چې نوی لاین ته راغی نو دلته خدا خو زموږ سره فال شو دلته خو موږ سره دا وای پرنټ نشو کنه ځکه وای په هغه صورت کې پرنټ کیږي کله چې دا کنډیشن زموږ سره صحیح شي نو کنډیشن زموږ سره غلط دی کنډیشن ځکه غلط دی دلته ویلي دي چې یو سیده دا کوچنی دی یا مساوي دی له 0 سره نو نه کوچنی دی تینه او نه تینه چې دی یعنی دا تینه کوچنی نه دی ځکه وای تینه لوی دی د 0 نه او وای 0 سره مساوي هم نه دی نو چې کله نه دی نو دلته کې اوس ګورئ نو هیڅ موږ سره نه پرنټ کیږي لاندې راځي دلته موږ ته دا ګور دلته کې سپیس راکړه دا دی بیار کار دی بیاري راکو اوس دا راځي دلته کې راغی اوس دا کوډ چې دی دا دلته راغی دی ځکه ګوري چې دلته کې x پلس پلس دی د مطلب دا د x قیمت سره یو جمع کا کله چې د x قیمت سره یو جمع کی نو د x قیمت به څه شي د x قیمت به یو شي ځکه چې یو چې له 0 سره جمع شي یو کیږي بیا دلته کنډیشن چک کیږي چې آیا x چې دی دا کوچنی او مساوي له روز چې دی 15 دی د دې سره دی کنه بالکل دا کنډیشن صحیح ده ځکه یو چې دی دا کوچنی دی یا دا یو چې دی دا یا تنه کوچنی دی یا مساوي دی له 15 سره صحیح ده چې مساوي نه ده خو کوچنی خدای کنه یعنی کنډیشن صحیح ده کله چې کنډیشن صحیح شو لاندې راځي ګوري چې دلته کې لوپ پروت ده او په دې لوپ کې لیکل شوی دی چې y مساوي ده له 1 سره او کنډیشن دا ده چې y چې ده دا کوچنی ده یا مساوي ده له x سره نو د y قیمت څه ده د y قیمت ده یو او یو سیده دا کوچنی ده یا مساوي ده له x سره د x قیمت څه ده د x قیمت سره یو جمع شوی کنه نو د x قیمت زموږ سره یو راغی نو اوس یو سیده د یو نه کوچنی نه ده مساوي خدای کنه یعنی کنډیشن زموږ سره اوس صحیح شو نو چې کله کنډیشن صحیح شو لاندې اوس راځي ډاکومنٹ رائټ تا دلته کې y موږ ورته لیکل دی y قیمت څه ده یو ده نو دلته کې هم موږ ته کېږي یو موږ ته پرنټ کېږي کله چې یو پرنټ شو موږ ته سپیس ویل نو لږ بس سپیس واخلي هغه نه بعد راځي دلته راځي ګوري چې دلته کې زموږ سره چې د y پلس پلس لیکل شوی مینز د y سره یو جمع کا نو y سره یو جمع شي څو کېږي یو سره چې یو جمع شي 2 کېږي یعنی د y قیمت زموږ سره 2 شو کله چې دا 2 شو کنډیشن چې کوي چې آیا y چې ده دا کوچنی یا مساوي له x سره ده کنه د y قیمت د 2 او 2 کوچنی دي یا مساوي دي له یو سره کنډیشن زموږ سره فال شو کله چې کنډیشن فال شو هیڅ هم نه هیڅ هم موږ سره نه پرنټ کېږي لاندې راځي ګوري چې دلته کې ډاکومنٹ ډاټ رائټ لیکل شوی بیار دی نو دا به هم زموږ سره چې شي نوی لاین ته دلته به راشي کله چې دلته راغی نو دلته کې هم زموږ سره دلته به موږ سره یو پرنټ شو بل لاین ته راغی اوس دا دلته بیا دلته راځي او x پلس پلس کېږي د x قیمت څه دی د x قیمت دی یو کله چې د x قیمت یو دی نو دلته راځي x پلس پلس شو د x قیمت څه شو د x قیمت شو 2 نو اوس د x قیمت 2 د کنډیشن پوری بالکل کنډیشن صحیح دی ځکه 2 چې دی دا کوچنی یا مساوي دی له 15 سره بالکل کنډیشن صحیح دی کله چې کنډیشن صحیح شو لاندې راځي ګوري چې دلته کې پار لوپ او y مساوي دی له یو سره دی او کنډیشن دا ده چې y چې دا کوچنی دی یا مساوي ده له x سره د y قیمت څه ده د y قیمت دی یو د x قیمت څه ده د x قیمت دی 2 نو کنډیشن زموږ سره صحیح شو کله چې کنډیشن صحیح شو نو دلته کې ورته ویلي چې پرنټ کماته یو نه یو بتا ته پرنټ کې بیا دلته راځي دلته کې ګوري چې دلته کې زموږ بیا سپیس ورته ویل نو دې کې بتا سپیس واخلي بیا دلته راځي د y قیمت سره یو جمع کیږي کله چې د y قیمت سره یو جمع شو نو د y قیمت څه شو د y قیمت زموږ سره راغی 2 کنډیشن چې کوي چې آیا y سره دا کوچنی مساوي
مساوي له x سره ده کنه بالکل د ځکه د y قیمت چې دم 2 ده او د x قیمت هم سو ده 2 ده صحیح ده چې y سوري 2 یعنی د x قیمت چې ده دا x قیمت هم 2 شو د y قیمت هم 2 ده نو 2 سیدی دا کوچنی نه دی له 2 نه نو مساوي خود دي کنه چې کله مساوي دي نو دلته کې لاندې راځي کنډیشن صحیح شو نو د y لیکل شي y قیمت زموږ سره 2 ده دا پرنٹ کیږي نو په همدغه ترتیب سره موږ سره دا ټول شي کیږي همدغه شانتي دا پرنٹ کیږي نو دا اوس ملګرو زموږ سره چې څنګه کولای شو موږ په nested for loop کې دا پیټرن موږ څنګه پرنٹ کو نو ملګرو کدی ویډیو نو تاسو لګ هم سز د کړي وی که تاسو 1% هم دې نه سز د کړي وی نو پلیز چینل د سره سبسکرایب کړئ